د کاناډا اوسنی نوی صدراعظم مارک کارني د مهاجرینو په اړه خپل نوی پلان وړاندې کړی دی. نو دا چې کاناډا ته د نوي مهاجرینو د راوستلو په اړه څه پلان لري، نو کاناډا ته د 2025 څخه تر 2027 پورې څومره نوي مهاجرین به دلته راوستل کیږي. نو لکه څنګه چې تاسو معلومات ده چې دوی خپل پلان کې د هر څه هلته دوی ذکر کړي دي چې 2025 نه تر 2027 کې په کم کټګوري کې څومره کسان به کاناډا ته انتقالیږي او مهاجرینو سره څه مرستې به کیږي او دغه کسانو ته په کاناډا کې په څومره وخت کې ورته پرمننت ریزیډنس ورکول کیږي او یا دلته څومره وخت کې دایمي اقامه ورته ورکول کیږي. نو دی په خپل پلان کې د هر څه هلته یادونه کړې ده. لکه څنګه چې تاسو معلومات دی چې د څو ورځو راهیسې دلته په کاناډا کې انتخابات روان وو چې د اپریل په 28 باندې د دې ریزلټ اعلان شو. نو د سږنی کال د انتخاباتو ګټونکي لیبرال حزب ګټونکی شو چې د دې مشري مارک کارني کوله. اوس مهال مارک کارني د کاناډا صدر اعظم په توګه وټاکل شو د 15 کالو دپاره. نو لومړی خو خوشبختانه دا خبره باید موږ وګورو چې ښه شوه چې مارک کارني وګټله. دا داسې یو سړی ده چې دا د مهاجرینو یو پلوي سړی ده. نو دی په خپلو خبرو کې یادونه کړې ده چې د مهاجرت سیستم به نور هم باثباته کوي او همدارنګه مخکې به چې څومره دغه ځنډ رامنځته کېدو، خلک به د مختلف ډول مشکلاتو سره مواجه کېدل کله چې کوم کسان فرض مثال کاناډا ته راوستل کېدل. نو دی په خپلو خبرو کې دا هم یادونه کړې ده چې دغه ځنډ به نور د منځه وړي او دغه ځنډ به کموي، یعنې د دوی هغه پروسه چې ده نور هم تیزوي. او د بله خبره دا ده چې دلته چې څومره عامه خدمات او همدارنګه دلته چې څومره د کورونو مشکلات یا د هاوزینګ دلته څومره مشکلات او د هغې برخې ته هم د اشاره کړې ده چې نو دې نه وروسته به فوکس په دې باندې کیږي چې دلته څومره مهاجر راوستل کیږي د هغې هر اړخ هر ډول مشکلاتو د هغو ته کتل کیږي. نو دې نه وروسته به دلته به د مهاجرینو دپاره نه به د هاوزینګ کوم مشکلات وي، نه به دلته د عامه خدماتو کوم مشکلات وي، ځکه چې لکه څنګه چې تاسو معلومات دی چې مخکې مشکل دلته دا و چې د مهاجرینو هغه د راوستلو پروسه دوامداره ډول دلته یعنې په تیزۍ ډول دلته روان و، خو دلته بیا هغسې هاوزینګ سیستم دوی نشوه پروواید کولی او همدارنګه دلته عامه خدماتو کې بعضې مشکلات و، یعنې مهاجرین دلته بعضې مشکلاتو سره مواجه وو. دې خبرې ته دې جدي ډول پاملرنه کړې ده. نو همدې د خاطره نو لکه څنګه چې تاسو معلومات دی چې په د مهاجرینو پلان یعنې د 2025 څخه تر 2027 پورې نو مخکې دا ټاکل شوی و چې په 2025 کې به 3,95,000 کسان به دلته راوستل کیږي، په 2026 کې به 3,80,000 کسان به دلته راوستل کیږي او په 2027 کې به 3,65,000 مهاجرین به دلته راوستل کیږي. خو اوس مارک کارني همدا د مهاجرینو په سیستم کې هغه سټیبلیټي ساتلو د خاطره نو دی په خپلو خبرو کې یادونه کړې ده چې د 2027 څخه وروسته یعنې د کاناډا د عمومي نفوس څخه د 1% څخه به دا لږ کمیږي چې آینده مهاجرین دلته هیڅ ډول مشکلات سره مواجه نه وي، یعنې هاوزینګ سیستم ورته په سم ډول ورته ورسیږي، عامه خدمات ورته سم ډول ورسیږي، نو دلته د کارونو مشکلات نه وي، یعنې هر ډول د هغو مشکلاتو ته باید رسیدګي وشي.